ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر او داسي ودالة دي موجودة وي چه آغا امر بالمعروف كوي او نهي عن المنكر كوي زما زيت من دورونو يو دعوتي دا اسلام طرفتا نو دي بارك الله رب العالمين فرمي يدعون الى الخير خلق كافران دا بدعوتوي و اسلام طرفتا بل دا اسلامي معاشرة كي دننا با اسلامي تولنا كي با احتساب ولاوي دا غي بارك الله رب العالمين فرمي ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر امر بالمعروف بكوي او نهي عن المنكر بكوي او بل يو عام دعوت دي بل خاص دعوت دي خاص هر مسلمان باندي واجب او فرض دي مثلا تيو مسلمان كتوم علم دي ندي كري عالم نيه امام نيه مدرس نيه خطا دي عالم نيه خبر واوري ده دنيا كي خبر دي واوري ده يا دي دا جنز دكره چه دا پلانكي كار دا بد كار دي غلط كار دي نو تا دا خبر بل چا ترسوا بل چو كتاول دي بل مسلمان اغا نو خبر يو مثلا نو معلومه نو تا هغه مسله چې ستایز ده د هغه ورسوه دا د هر مسلمان فریضه ده. د دې وجه نبی علیه السلام فرمایي چې بلغو عني ولو آیه، زمانه تبلیغ وکي خلقو ته زمانه آیاتونه ورسوي، که څه هم یو آیات وي، یو آیات تا زده کي د نبی علیه السلام، یو حدیث دي زده کي، بس پر تا دا فرض دي چې ته دا ورسې بل مسلمان ته. بل عام دعوت دی، عام دعوت دی ته وایي چې انسان هغه و ټوله دین ته خلق رابلي، نو هغه بیا د علماو کار دی، ځکه دعوت چې دی دا علم ته ضرورت لري او دعوت چې دی عمل ته ضرورت لري. د دې وجه امام بخاري رحمه الله فرمایي چې باب العلم قبل القول والعمل، د دعوت او د عمل نه مخکې علم دا فرض دی، علم واجب دی. نو عام دعوت و ټوله دین ته خلق رابلل، مسلې بیانول او دارنګه امر بالمعروف او نهي عن المنكر کول دا علم ته ضرورت لري او دا د علماو کار دی، ځکه د دین دا مختلف درجې دي. اوله درجه علم ده، انسان به علم کوي او بیا به د هغې وروسته عمل کوي. دومه درجه د عمل ده، بیا به پر خپل علم عمل کوي. درېمه درجه د دعوت ده، د عمل وروسته به بیا دی دا خیر و نور مسلمانانو ته رسوي. نو دعوت چې دی دا و علم او عمل ته ضرورت لري، چې دا د علماو کار دی، هغه عام دعوت چې و ټوله دین ته خلق رابلل. زما عزتمن درونو، بیا الله رب العالمین دلته هغه نصاب بدعوت ذکر کړی دی، د تبلیغ نصاب چې مسلمانان به و چش ته خلق رابلي، د دې نصاب به چش وي. نو الله رب العالمین فرمای الى الخير، نصاب د تبلیغ هغه خیر دی، هر خیر کار، هر خیر کار چې په قرآن و حدیث کې بیان سوی دی، بس ته به هغې ته خلق رابلي. او دې باره کې الله رب العالمین په قرآن کریم کې بل ځای فرمایي چې قل هذه سبیلی ادعو الى الله، ته ووایه چې دا زما لار ده. ادعو الى الله، زه خلق بلمه الى الله، خاص د الله و طرف ته. نو په دې کې دا اشاره ده چې مسلمان چې کله دعوت کوي، خپل شهرت به نه مقصد چې خلق زما تقریر واوري، خلق ووایي چې پلانکی څومره ښه عالم دی، دارنګه خبرې به د انسان په نیت کې نه وي او د ده به مقصود نه وي. ادعو الى الله، زه دعوت کوم خاص د الله د پاره. او دارنګه بل ځای الله رب العالمین فرمایي چې ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه، ته دعوت وک، خلق راوبله و چیش طرف ته، نصاب چیش دی، نصاب تبلیغ چیش دی، الى سبيل ربك د الله لار، بس د الله دین ټوله دا نصاب دی. دا غلطه خبره ده چې څوک مثلا یوه مسله رانیولي یا څه مخصوص مسله رانیولي او بس همیشه خلق هغې ته رابلي، نور دین جن پاتې. نو نصاب تبلیغ الى الخير، ټوله خیر دی، ټوله دین دی، دې ته به مسلمان دعوت کوي. نو الله رب العالمین فرمای ولتکم منکم امه، نو یدی په تاسو کې یو ډله، ستاسو په جماعت او معاشره کې دی یو ډله وي، یدعون چې هغه خلق رابلي الى الخير و خیر ته، ویامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، او هغه امر بالمعروف کوي او نهي عن المنکر کوي، خلق پر نیکی امر کوي او د بدی نه منع کوي، و اولئک هم المفلحون، او دا خلق هم دی کامیاب. الله رب العالمین دی زموږ نه د خیر د عیان جوړ کی، الله رب العالمین دی موږ ته صحیح ایمان را نصیب کی،
او الله رب العالمین دی موږ د هغو کسانو په ټولۍ کې شمار کی چې هغه د الله آیاتونه وایي بیا پر هغې عمل کوي او د الله تعالی اطاعت کوي. زما عزتمند ورونو د پروګرام دا برخې وخت پای ته ورسېدی. په راتلونکې برخه کې به انشاءالله تعالی زه بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. تر هغه وخته پورې د الله په امان. پر لوی الله مې سپارمه و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.